تازه خبر پاکستان د قانوني مهاجرو لپاره بد خبر اعلان کړ. پاکستانی حکومت د افغانانو پر ضد وسلو ته لاس کړ. له پاکستانه د کډوالو ایستل ځینې اسناد لرونکي افغانان هم په زور ایستل کیږي. دا چې په دې اړه وروستي او مهم جزئیات څه دي، پاکستانی حکومت تازه څه پیل کړي، له افغانانو سره کوم ظلمونه روان کړي، په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. په پاکستان کې یو شمېر افغان کډوال ادعا کوي چې له قانوني اسنادو له درلودلو سره سره د دغه هیواد د پولیسو لخوا شړل شوي او یا هم د ایستلو له ګواښ سره مخ دي. په داسې حال کې چې له پاکستان څخه د افغان کډوالو د ایستلو بهیر چټک شوی، په یاد هیواد کې یو شمېر کډوال ادعا کوي چې د پاکستان پولیس د دغه هیواد د حکومت د ژمنې خلاف هغه افغان کډوال چې په دغه هیواد کې د اوسېدو قانوني اسناد هم لري له یاد هیواده شړي. زرغونه احمدی یو افغان مدافع وکیله چې په افغانستان کې د امنیتي ګواښونو له امله پاکستان ته تللې ده. هغه وایي چې په دې هیواد کې د اوسېدو قانوني اسناد درلودل، خو بیا هم د پنجشنبې په سهار د پاکستان پولیس د هغې کور ته ننوتلي او د نوموړي میړه او ماشومان یې نیولي دي. هغې زیاته کړه، پرون تقریبا لس بجې سهار د پاکستان پولیس زما کور ته راننوتل او په ډېر یو ځورونکي چلند یې زما د کورنۍ ټول غړي وپوښتل. له دې سره سره چې موږ اسناد، ویزا او پاسپورټ درلودل او قانوني پاکستان ته راغلي وو، د یو این ایچ سی آر ټوکن مو هم درلود او د امریکا د سفارت د پولیس پاڼه هم موږ ته راکړل شوې ده. خو له بده مرغه زما میړه او اولادونه یې ونیول چې اوس هم بې برخلیکه وضعیت کې په کم کې دي. د زرغونی احمدی په وینا د دوی یو شمېر ګاونډیان چې په پاکستان کې په قانوني توګه اوسېدل هم نیول شوي دي. په ورته وخت کې د افغانستان د بشري حقونو د خپلواک کمیسیون یو پخواني کارکوونکي چې د موضوع د حساسیت له امله نه غواړي نوم یې په راپور کې واخیستل شي، وویل چې نوموړی هم په پاکستان کې د اوسېدو قانوني اسناد لري، خو بیا هم د پنجشنبې په ورځ د پولیسو لخوا له خپلې کورنۍ سره یو ځای ونیول شو او له پاکستانه وویستل شو. هغه وایي پولیسو موږ ونیولو، ویې ویل اړینه نه ده چې څوک اسناد لري که نه لري، افغانان ټول ډیپورټ کوو. 15 لکه کلدارې مې درلودې، پاسپورټ ویزا ټول مې درلودل، هر وخت مې خپله ویزه تمدیدوله، په ډېره دربدرۍ او بې عزتۍ یې ډیپورټ کړو او زموږ پیسې یې واخیستې. اوس له سهاره تر اوسه کرایې کور پسې ګرځم، نه پیدا کیږي، پیسې هم نه لرم، نه پوهیږم چیرته خیمه ووهم او ژمی تیر کړم. د پاکستان سرپرست حکومت په وار وار اعلان کړی چې دوی به یوازې هغه په میلیونونه غیر قانوني افغان کډوال له خپل هیواده باسي چې په دغه هیواد کې د اوسېدو قانوني اسناد نه لري. دغه حکومت د روان کال د اکتوبر په 3مه اعلان وکړ چې د روان کال د نومبر تر لومړۍ نیټې پورې باید له 1.5 میلیونو څخه ډیر غیر قانوني افغان کډوال بیرته افغانستان ته ستانه شي، کنه نو دوی به یې په زور وباسي. ټاکلې موده چې د دې اونۍ د چهارشنبې په ورځ پای ته ورسېده، په ټول پاکستان کې د افغان کډوالو د نیولو او ایستلو بهیر په چټکۍ سره پیل شو. پاکستاني چارواکي وایي د دغه ضرب الاجل له اعلان راهیسې په تېره یوه میاشت کې تر 1,015 ډېر افغان کډوال له پاکستانه وتلي او زرګونه نور لا هم د تورخم او سپین بولدک په لارو کې خپل هیواد ته د ستنېدو انتظار باسي. که څه هم ګڼو نړیوالو سازمانونو له پاکستانه غوښتي چې پر خپله پرېکړه د سره غور وکړي، خو پاکستاني چارواکو ویلي چې په دې اړه به هیڅ ډول جوړجاړی ونه کړي.